يفما سود يا رب تزمان لغوري مخلوقا زور قدري لغوري فما داسان غواخيريجي يدكور مرمنا سخبريجي فسود يا رب تزمان لغوري مخلوقا زور قدري لغوري فما داسان غواخيريجي يدكور وردي سخبريجي د مسافرې مثال د ورو دے منګ نه خو پاتې کلی کورو دے رنگ می د توت پاړه زړېږي د کور واړه کې څه خبرېږي نو زادار شمی دلتا هر څومره کافی لاندې خلکا خپه کې نشته ظالمان دي خلکا دغه خو ظلم په منګ کېږي د کور واړه کې څه خبرېږي نہ دش پہ نہ سہار کو برا دے پما وٹ دلے ون تو برا دے دا کورواڑ منگ تیادی گے وہ پمنگ سنگ تیرے گی نو د کار ستړې چې دیرې تلاشي لکه چې مړ مقبرې تلاشي خپل عمل ورته رسېږي دغه ژوند دې څه خبرېږي پسو جارب کې زمغالو ګورې مخلوقه خوراک کې دغه دالو ګورې شګې په مو خوره ورېږي ټک درد کې هم ګورېږي مکمل بس کوس گلی مکوا پسو جارب کی اصلی مکوا یخپل نصیب در ترسی گی ادکور میر منت سے خبری گی دیر خواہ دیر خواہ